ستړی مشه وخت مو په خیر ګرن کتون کو هر کله او په خیر علی درته وایو او جاوید عدل صاحب را سره دی اکرم صاحب را سره دی او دا ډیر وخت مونږ ویلاګ نو کله مو وای چې ځان نن وکړه مینوالو سره گپ شپ ولګو او حال حوال ورته ډیر زته ګرمي تیر شو او اوس پکې موسم ډیر خښوي دی نن خو پکې نری نری پشم هم رالو سو باران پکې هم لګ لګو شو او امکان د جې باران وشي نو گپ شپ بدر سره هم لګو او ستاسو حال احوال به هم مخلو د کمنټ سلاري اکرم صاحب سره مشي خوشاله اوسې شاه خالص صاحب ډیر مننه ټول مینوال ته د زلونه احترامات سلامونه ورکوم شګمونه ونسي مو شګولونه او پریا مونه موسم ډیر ګول ورین ډیر مزیدار دی بالکل ګرمي هو تیر شو اوس نری نری باران هم اورید نری نری ساس کې شو او مکمه مکمه هم وایي دی چې باسم کې د نری باران امکان دی بیا هم په اسمان اوریز پوری دی ډیر ګول ورین موسم دی ډیر موسم خبر دی د موسم خبر نه خو دا مطلب دی چې کله موسم پوری وی کنه خامخا دا شان چې منګه یاران دوستان یو ځای شو دا شان نورمال ګری هم یو ځای شي د مختلفو سیمو ګلاګانو خوندونه پورته کوي مزید اکرم صاحب تاسو موسم خبر او کنه اکرم صاحب چې کله د موسم خبر ورکی کنه چې مطلب به کنه د باران امکان دی نو به چې خبرو د پلی کېدو پر دې صدا غمي چې خدای پاک وس باران وکړي چې دا باران ونی شي د موسم بیان وې دې بالکل بیا هم پروګرام کې دغه غپ غپ خبر راغله او بیا په یو کال چې یار په سلار دوسې مګ باران وره ده کنه نو به راکښو به مې راکښو نو وسم موسم ډیر ګول ورین دی خو خیر د شپې به موسم سپاکی ضلع باجو خار کې اوس اوریز پوری دی او په بعض سیمو کې با خامخا باران وریږي موسم خبر هم ته ویلو اکرم صاحب کنه نو بالکل موسم کله موسم دی ها جی ها او دلته شین چمن دی زی مکرم خان جاوید عدل او خواږه می خالد خواګه مدام دی کنه ما چې شیر به جوړ شو شیر دی جوړ نه شو شیر دی جوړ نه شو دا اکرم صاحب کتاب را روان دی او دا غنوم دی د لاچینو پانی کتاب را روان دی او زموږ ته ډیر زیات احترام دی او بس یار شیرونه نه ګډ ورکیو خو شاعر مې خواګه ولار دی کنه توپان دی او جاوید عدل دی جاوید عدل ته مو سوای کنه نه دا جاوید عدل سره ته خبر راځو چې ته خو نمبر ورکې کنه مونږ خو اکرم ها جاوید عدل به نمبر ورکو دا نمبر ورکې کنه عدل صاحب را سم مو جو جاوید عدل صاحب لیر خلک وال دی خشایر دی او د شمال ریډیو کې د محفل پروګرام قربا هم دی بالکل او بیګاله محفل پروګرام هم دی کنه باقي بام غپ شپې کې واجب شي سړی مشي ډیر مننه جی شه خالص صاحب تاسو چې سمرا کتون کې دی اوریدونکو دی تاسو چې سمرا په پیج کې په چینل کې سمرا مینوال دی ټولو ته سلامونه او نیک احترامات بار وته چون کې تاسو د موسم خبره وکړل نو نری نری غونډه کې واران هم وشو یخي هواګانی دی د زمونږه د چینل نوار چمن دی په دې کې لکه ډیر خپل شین چمن دی خولی خولی بوټی بوټی ولاړ دی ګورنه پکې ولاړ دی کابل پکې ولاړ دی بس سره وته مونږ چې او اکرم شستان را مخ کې شستان را مخ کې د چا ورګه کې امرې دا زما مینوال سره مینوال مینې کنه او زه مینې مرګ مطلب دا دی هغه زه ډیر شاته کوم دې ځو هغه زما مخ کې مخ کې زی پته نه لګي او سره مبارک خبره کوي چې سمې تیز تیز خبره کوي کنه چا ته چې کوم تیز ولا خبره کې خلک یو ری وشي سمې وته وراورم لا خیر موږ تاسو ته خبرو ماشینانو وایي کی مطلب دا چې لګی نه ریډیو کې خبرې کوي نه بل ا د چی وی عادل صاحب خبره کوله جی ها جی تاسو ارشاد پر ما جی لتا خبره جاری وځي جی اکرم صاحب پریم نه ځان نه لري کوي نو نه لري چې پریم نه لري شو کار خرابې ګوره ځو دې پنا شو نه اکرم صاحب ما کې نه لري ګوره ما ستاسو باندې لاس ورته اکرم لاله په مارته لري دا ما پری دی ورته ډایرکټ کلاس ته ورسې نه بل ځای نه چې مخې لاندې شمار نه ولې کیمرې ته ځان نږدې کوي کنه اکرم لاله نو ستاسو کوم موسم په هیر کې دا وسنه چې کوم موسم دی دا ستاسو خوښ دی کنه بالکل وسې کوم موسم دا بالکل ګلون ته ورته کولې ګلان دي کنه ګولان خو باندې کنه او کنه ماشاءالله زمونږ
موسم خو زما د جمی ډیر خو دی دا اوس کوم موسم دی کنه تاسو راځي کنه دا ځکه کار نه کیږي نه دا لکه سپرلی موسم چې ګورون ته ورغنه ها ها بالکل ماشاءالله ماشاءالله نو الله تعالی زمونږه ټول مینه وره فنده شان ګولان لري سپرلی دی په الله تعالی لري الله دې خوشاله لري ازکه چې ساده بالا کرم د خپل دی خدای لري خو خلک وي عمر دي د ګور مشکل او ګور په ډیر زر رجی کنه کرم شه وو یادت چې دا کالر دی روان نیولې دي چا زما په کالر باندې کم شو کوم دا کرم لاله دا لاس دی دا دی د سې دا سم شو ونه دخې کنه دا کرم شه باندې با پرشن نه کوي دا کالر ډیر کله کې نو الله تعالی ټول ګولورین دی دا شان دی او ساده بالا کرم شه اکرم شه او رور د عالم کنه نو دې ته وره غن یار نه دا هم مور باران بیا شروع شو سناری نری ساس کی او کنه نه زه دا مو چې گپ شپ هم ساو ساو لګو کنه او د کان پاره غ شو کنه اسی اکرم جو ډیر زت کارونه مو کنه بالکل خبرونه شي پکې مختلف علاقو نه ریپورتس راغلي ریپورت سمولی دا غن رستو بیا سپورتس نیوز یې کنه ویدر ریپورت دا شان کرنسی ریپورت یې مختلف قسم سیزون راغلي نغونه کار رمضان فارغ کوم چې څو څو کې 15 منټه او دغه په شم کوم کوم څه کوي چې کله موسم کولې وي دغه شان یاران دوستان چکر لوزي څنګه چې موږ روته د دفتر نه اوس په خپل چمن کې ګرځو ډېر مزه کوي لکه نو سړی تیاران او ریاضي کې یاران دوستان چې کله ګرمي وي ګنو بیا خو د خپل د کمرې نه بهر نه ځي ګنو خبره مو کړې عدل شه وای کنه چې دا یو څو یاران کنو زما نو ما دا یو څو یاران کنه وزب نو ما زما جون کی خو یو سو خواګه یاران دي وا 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 ډیر ښه ډیر ښه کومه شیر بدنه وو ضرور ضرور نه ګوري علامه ماته نه ګوري هر وخت په لور د بلتانو ګوري او زله په ګوګل کې رانه وسکلو اوس په پرخر له طبيب سو ګوري او واسه پاګل شي دا کرم اکرم کله کله زهرو کې خواګه ګوري خو زما ملګری وګنې په آباد کې هغه ول اسه پاګل شي دا کرم اکرم او کله کله ګورنو کې واخه ګوري اسه اکرم صاحب لګ نه دی خو لګ لګ وجاهت خو یو کنه چې دا څنګه چل شي اکرم اسه پاګل شي اکرم ما ویلو کنه دا زما ملګری وو د ما چې دا په ورځ جوړ کوم دا خبر کې ملګا راغلی وکړه نه دا نه پښتو خبر کې راغلی وکړه دا رښتیا شي نه دا که څه خبر کې خبر کې راغلی وو زما یو ملګری وو بیا دا ملګری ولګا بس کله ما دا خبر کې چاپ شنو ولته یو ټول وایو یاره بس اخبار مو سوره کوم نه راخته زما په اړه وی نه ګوري علامه وی ماته نه ګوري واغه واغه علامه غوتم کې هودا کنه اخبار ته ګوري نو هغه قسم ته ما په سیدا جوړ کړي ګوره نه جدي جوړ شي واره کوم پاره علامه نه ګوري او هغه موږ مس کوم مر لسم د ور خبر وګا نو هغه کوم وټر والے شو کنه موږ په جندو زما په اړه موږ وزه کې ناشتو علامه مالته وو موږ بل ملګری مالته لګا نو یکدم په هغه غوته کې هودا وی نه ګوري علامه وی کوم ته نه ګوري لګا ګوره مساله جوړ بیا مته مخ پکې مال دا مې تاسو نه جوړګا لم هو کنه ټول خلکو ته وی لګان ټول خلکو نو شهران به پیګی لګان ماشره ګورو ته ورګان دا یو ګل دی د شیرونه پسې به نور کوم له جوړ کړي کنه بس یرب نور مې سوجو کړو خو هغه دغه خبر کې راغلی وو یو بن یو نور مې غوړي غزل یو دوه شیرونه وو شیرونه خپل خپل اوس جوړ کړه اوس جوړ کړه ولا اوس ګور دی ګل ته ګور بس دا خو صاحب کړی دی ټول ګلان اها پزلې لرو ارمان الله الله دې چت کړی په جهان الله او زما او تاسو سلام او احترام بس دا شه خالد او جاوید دلو اکرم به دراتو انتظار کمینه هاي هاي واستم سوای غن یاره نو وس ولې را اخر کې ټاپې تر وته الله ته پیسې شو نو جاوید دل برا د سواینن نو زه خو اکرم لاله دې ګل خواته ولړ نو زبر ته ګل یو شیرو ګل و ګل ته مې د ګل پورز د ګل تو خپلې ګلې نه ګل بیا ګل واخلې یا ګل الله او دا دې نه خوش بل دې بل مو دا سه ډېر ډېر خوشګوار نه و دا چې خپل صفات د خپل خلې نه مزه نه کوي د خپل خلینه مزه نه کوي بلبلان به د صفت لیکته ګل وا وا ډیر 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 ا سیدا رحمن کوم کنه ونه تخیرانه او پریم نو زما لګا ا نره پښم پکې هم راکې نره نره باران دی او اکرم را روان اکرم میرا روان او شه حسن شه خالد او جاوید عدل ته سلام خاور زر کو کتن کو دا خوا شکرم شه اکرم سیب چکم دی کنه دا سمدستی شاعر دی
یره نن نه سمدستی میر شو پتا نه سی سمدستی دا شیرونه جوړای کنه دا به کسره غب شپ خبره شنه چې زه اوریدم چې ارزن ډیر ژت سنسټیو کنه او غب دا څنګه چل دی چې دا خو ریډیو والا ولې لیونی شوی دی که څنګه کنه او دا موږ ټایم پاس کوم ازګر دی او دا موږ چې غب شپ موږ چې ولګو اکثر دي کنه چې موږ د کیمرې نشاته کار کو د کیمرې باندې کنه موږ په کیمرې باندې خلک ګوري اکثر نو هغه خو بس سیریس او پرومو راشي او کنه هغه نه بعد خپل طریقه کاری نو دسی عام ژوند چې کمی نو دا زمونږ د عام خلکو په شان ته ژوند او شهر سره ته ډېر کلی خبرې ته اشاره وکړه کومنګ عام توګه باندې ځان سیریس کو او په پرومو کې سیریس به خامخا انسان د دماغي امراض او کار کې ډیپریشن کار کې نو ان شاء الله موږ چې دا سنت په خوشحالي سره په غب شپ سره غب شپ لګونو جون په ډیر خطرېږي لکه او نور مینوال ته هم زمګه پیل دی چې بنيتي مکوي هر ټایم خوشاله خوشاله ګرځي او خوش اخلاقي استعمالوي ځکه چې خوشالي ښه اخلاقوم یو تخپه ده یو صدقه او همیشه د پاره خ کارونه کوي د بدونه ځان بچ ساتي ځکه چې کومه د بدو لار اختیار کونو هغه به خامخا نقصان وي کومه خ کارونه کوي او د خو لار اختیار کو د سید لار ده مونږ ته به خامخا کمې به تر لاسه کیږي جی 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 بالکل غب شپم ولګاو جی جی کو تاسو په اخره کې دوه شعرونه وای بالکل تاسو ویل شي دوه شعرونه چې خپل درد د سینو پټ ساتلې هم نشو جانانا خپل درد د سینو پټ ساتلې هم نشو جانانا خو حال چاته د زړه ویلې هم نشو جانانا ډېر ښه موږ ورنه د یو بل هغه بې وسه طبيبان یو چې یو بل علاج کولې هم نشو جانانا منوال ته دا شعر زه اکثر بار بار راځم جی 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 او استاد خایس ګلون لري دی استاد خایس ګلونه ډیر دی جوله می تنگ دا کوم کوم با ټولما ټول دی ګلانو سی الله تعالی دی ټول خوشاله دی ډیر زه ته من ساسره ټول او کو زموږ د خوین راس خبره وتلی هغه عام د غب شپ خبره مازرت مازرت غواړو او چې غب شپ موږ تاسو سوال کوی چې خاص خبره نه وا چې خام بخامنګ هغه لپاره ویلا کو بس اسی موسم خېستو او کله موسم نری نری پښم نو ملګری مو او چې یارانی دوستان وی بیا خو وی کنه ایران سي وی کنه چې یاران وی دوستان ملګری او مخام وی نه هغه یو څو شعرونه دي چې او خواږه د شربت جام وی او شربت جام وی بالکل یاران براشی دوباره به اجره بیا ته ود شي یاران براشی دوباره به اجره بیا ته ود شي او په مرزا خان بس سو کور شي چې چیلم دراشي واه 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 ډیر ښه ډیر زه ته مننه ساس رټولو شخالید جاوید عادل او اکرم عادل سر ډیر مننه خوشاله اوسئ.